مشکو سے اللہ تعالیٰ دا مختصر زندگی در لڑلی دلی دے بورائی اللہ فقبلا دے تخصول جواب روکائی افا حسبتم انما خلقناکم عبسا و انکم الینا لا ترجعون تسے گمان صدا ربی چمو پی دکڑی وستا بس میں پی دکڑی وستا و انکم الینا لا ترجعون تسے انو ترسینا بیر دے زندگی حساب نہ روکائی اللہ تعالیٰ کو موت بندے سوال گئے inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu 'amala rabbi chida muzaka bande me da zinat zaka bada ola da dashnu osru chede ra shukun demra pashana na uzichi bana allah ta gori na rasul ta gori na qabr ta gori na akhirat ta gori aga shohara ko izzat ko degree aur epithet na utai inna ma'al ardi inna ja'alna ma'al ardi zinatan laha rabbi chida mahte muzaka me jese نوح علیہ السلام نمک شداو چکیمو دا
دا ټول وحدانیت تر چاله دلو په د نوح علی السلام په دور شدا سه وشن چې بدنا د مخ شکیم دا کو چې کیمه دیندار سړی دی یو مجسمه جوړ کړ هغه وخت په دا ټیکنالوژي په ټګونو تشه نه مجسمه جوړ کړل د تبارک په بنیاد باندې چې دا په میشه ډیر نه سړی دا مو نه یو دا دیندار به اخر شه ا دې قدر او احترام شې شکر اخر شه ساری نه ورته چې در بازار کې سجده لا نه لګیا به تو زینا بعد بت پرستی شریشلا بت پرستی شریشلا به کلا بت پرستی شریشلا د الله رب العالمین نوح علیہ الصلوۃ والسلام و ارسلنا روحا الى قومه قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره نوح علیہ السلام خپل قوم ته راوي قوم ته دعوت ورکړي تبلیغ کوي سیمرا کوي اوره جما بیا څلېر میاشتې کول لاس کولا سر کولا ننین سوا کولا مهنت کوي خالی د شپې کوي د اوره نه انی دعوت قومی لیلا و نهارا الله نوح علیہ السلام فرمای چې مو د شپې تبلیغ کو دعوت قومی مدعوت ورکړي خپل قوم ته لیلا د شپې او نهار فلم يزدهم دعائي الا فرارا يا الله پتی شو مو تا مت بلن کلا بلر وست مو چی نی وزا لا برا اور کم کرنا دان گے دی اوترا پین وڑی کی وین کی تا نو حال سلام خبر تا اول وڑی کی بی دیو نا دان گے اوترا پو بجعل اصابعهم في اذانهم وصاروا كبار وشوا بلنت وجعل اصابعهم في اذانهم وجدت بكتم ما ما کڑلے چنے نوح علیہ السلام خبر تھی نہ نیم سوا کولا محنت دیو گنا نیم سوا کولا محنت دیو بدے گنا بعد روح علیہ الصلوۃ والسلام مبارک انا را اوستڑ شتر قوم تا نہ نیم سوا کولا محنت دی پکر ہو کو پے قوم خبر او نہ خستلا بے نوح علیہ السلام باب دعا کڑا لا تسر علی الارض من الکافرین دیارا یا اللہ پا مختم زکت کافروں نے یو دیریا انك انتظرهم لا يلد الا فاجرا كفارا تا پرے درد نہ چکی مر پی دو کے یا والا سی یا اللہ ختم یہ کرے بس پتے رہ لا رب العالمین ختم کرل بے بس پتے رہ کڑلا پتہ نہ علیہ ابواب السماء بما من منحمل پوسن لا رب العالمین دا اس دے بے دروازے پر کلو سے کڑے سوچ کی نہیں والارض عیون مختم زبا کولا چی نہ چی نہلا فلتقل ما به امر قد قدر روند بوند بسر ملاو کر طول اللہ رب العالمین ختم دا قران سے بیان اللہ رب العالمین دے دے پر تا گئی جی سمجھ تے رولا دگنا بات کو میں عاد اباس و الى عاد اهاهم هو قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من اله غيره قوم عاد هدى السلام روای دے طول انبیاء کرام یو دعوت یو دعوت یو دعوت یا قوم اللہ ما لکم من الہ غیرہ او قومت یو رب عبادت کا یہ دیا لانا سوا دمیر تو سے بل معبود نشتا امیر تو سے بل مشکل کشا حاجت روا نشتا یو دیا اللہ ذات تا درب عبادت کا یہ درب عبادت کا یہ دا دیر بات وقتا قوم دا قوم عاد اللہ تعالی دیر وٹ وٹ وجودی نا ورکڑی دیر اللہ دیر نعمتی نا پبندی کڑی ایدی پبارش تریدی ایرا مزاق العماد اللتی لم یخلق مثلها فی البلاد و سمود الذین جابوا الصخر بالواد و فرعون ذی الاوتاد اللہ تعالی دیر چیک چیک وجودی نا ورکڑی یو کہ تو میں کہتا تھے مرا چیک چیک وجودی نا چیدہ حجیر حجیرہ ورولی ولا رکشلا ورکلے میونش سارا پوالدہ ورکلے میونش سارا کوئی عزت مند خبر ہے وہ خستلا دے نبی او بے خالی خبر انا بے دے نبی تے توہین کو بے پنا بھی میرے خبر ہے شری کڑے چھ تب بے وقوف یا العیاذ باللہ او بیا او کہے چھ تو نیما کر در وے زادی پتہ کلا دا واشے او بیا او کہے چھ پاتی نہ نیما تعدنا ان کنت من الصادقین روڑا تو میں بندا عذاب چھ دیکھی معذاب خبر ہے تکا وے کت پر اشتیا بندے وے غلا رب العالمین پرو اصلا دا بیان اللہ تعالی مو تو دے پورا کڑا دا لکیو یو وڑی کا بچائی بے پیا ویچ دا دو سے تو دا دو سے تدا منا ہو دے دو سے نہ سمنا ہے برا کو کلا اللہ تعالی مو تو پابند پہ آئی دا قوم سر کا شی اڑلا با اوہلے کو بریح سر سر عاقیا اللہ تعالی سر سر ہوا پرو اصلا حالات اکڑل سحرا سبع لیالی وحسا وثمانیہ ایام حصوما اللہ تعالی ہوا کو بندے او چلا ولا وہ اورے جو تش پہ مسلسل یہ پہنچا لولا وہ بیچارہ چی گئے وہ جگڑا حساب گوشا لوز گوشی پھے گوشی
বাকির আল্লাহ প্রশ্ন কই ফহল তারা মিন বাকিয়া সেক বাকি মুশে পোতেছল চরে লড়া লাকাটা কাটে দাবে যে কোনে যে পামিন আযাব হওয়া সেক পোতে কি বাকি এদার না পাক কওমে সামুদ আবাদ শু ওয়াই লা সামুদ আখাহুম সালিহা কওমে সামুদ তা সালিহ আলাইহিস সালাম রওয়াই সালিহ আলাইহিস সালাম দাওয়াত আগা দাওয়াত কর কই কালা ইয়া কওম ইবুদুল্লাহ মা লাকুম মিন ইলাহিন গায়রুহু কুম লান্ডা তাই তোমাদের খবর নো মানলা আখির সে ইয়ো শার্ক শেষ দো সালেহ মিট পাস তাই ইমান রৌড়ি চে দা ধরন আয়ুষা পেয়ে দোষী দেশ বাঁচাই পেয়ে দোষী টোল কম তা শো দুয়ের গাই সালেহ আলে সালাম রাবতা সোল হুকু আল্লাহ তালা মুজিজা করা গার উসি রশ গার পত্র দোষুল কাই সে কে বাঁচাই পেয়ে দো কে দা সে পর ইয়ো দিয়ে কো বে তড়াকু আর বেশা উনারুয়া তা বিদে দেশ বাঁচাই মুশ টোল কম তা রশ দুয়ের কল ওদরে বাদবাস্তে হালকে বিয়া ইমান তা পড়া খেল দাওলা বিয়া সার কাশা কর গালা বেগনা হাসু উপর ফাআরুহা ফদমদম আলাইহিম রব্বুহুম বিদম্বিহিম ফসাওয়া ওয়ালা ইয়াকাতু উকবাহা বেপোলা কেদ্র দে গেশ না ট্রে কাট করলে দরে বাদবাস্তে আল্লাহ তাআলা কদিয়ে বন্দ আযাব রু ইস্তিসাহাত খতম ইয়ে কর আল্লাহ তাআলা দা খবর দে দে পর না কাইশে কসামত সে মারোশি দেখেনা হাত কো মে শুয়েব আবাদ শু শুয়েব আলাইহিস সালাম পল কোন তা দাওয়াত কর শুয়েব আলাইহিস সালাম পা আম্বিয়া কেরাম শে লাকাব আলা সু ফরমাই খতিবুল আম্বিয়া দা দস বয়ান কো শুয়েব আলাইহিস সালাম খতিবুল আম্বিয়া লাকাব ইয়া হুকুম ইয়া খবর আও না খাসতলা দাই দুয়ে কো মে তারা তা তাশকিল মাবউস শু কো মে মাদিয়ান ও আসহাবুল আইকা আসহাবুল আইকা বান্দা লা আযাবুল মুস্ত পকাও মে মাদিয়ান বান্দা লা আযাবুল মুস্ত খবর না মানলা না তোরশে কামি কওলা পদিও কোম বন্দে আল্লাহ দাস আযাব রুস্ত হাদিস মুবারক শে দ্রিবি আল্লাহ তাআলা দে জাহান্নাম দা ওজা পর বড় সাকরা শাহ সাহতা গার মেশলা খুশক সালি কাহত ওলা গে দে তসাই না মিন দে দর দাসে গারমি দাসে তো চে খান কো এসে যা ওর কেটে দা না নাওয়াত এ পোসা আউ ইয়েস করো আল্লাহ বেগা ওর ইয়েস রন্দ টোলার জামা শো জা সাড়া সাড়া হাওয়া কানে পোসা না লা ইয়ের কুয়ার ও টোলি খাত টোলি খাত غیر ان جبل کو میں مدیاں نو ناپ تو شے کمی کو لا اللہ رب العالمین کا عزت مند دا دمخش کو میں خبر اللہ پتہ وا جان تا کھڑی ہے کہ نش کی زندگی دے دلش کی مخش کو پورا چہرے پر تو دی ہس بے تسرا ایک واسیخ کا دام پلا عزت مند بھی تو الحمدللہ عزت مند اللہ تعالی جی کہ نبی رو کڑا دے سوالات انبیاء کرام سردار وہ مشت سے پر نبی بندے امشت سے نبی بندے دا خپل عمر ډیر کو نن هو مات سره ده خبره فکر نشته چې میر دې چاو مرتي او نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک باندې د خپل امتی زتمند ډېر کورونو ډېر کورونو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالی عنہ فرمای چې وقت باندې الله رسول په خدمات شوم وی چې کله الله رسول په منزو درې وی چې ودم را پویش دې دې مين سیو وی چې دې را بس سجدې ته ورو وی چې ودم را پویش دې په سجدا پرې تو چې زو ډېر دې چې الله رسول داسې وی چې سجدا شو په پات کوی وی چې روبر شدم لاند ور څنګه ښه نشته وی چې دې را بس دې ډېر واه واه دې سجدې نه الله رسول سره چیت وی چې مونا پښتنا او پړه چې معاذ تو تا پتا شتا چې مودا عمل داسې ویلې درې اورا سالې اورا پښتنا او پړلا ما درته چې دې الله رسول مو تا پانا نشتا چې تو داسې ویلې او پړ دې مرا پويټ دې مينځو او دې مرا پويټ دې سجدا وی چې معاذ زبال مونږ شې چې رب دې مو سره خبره وشلې رب دې مو سره خبره وشلې رب دې مو سره خبره وشلې اور تو یې چې اے محمد تو تا پتا شتا چې تو ما بعد وي تو دو مات سره د سکاو وی چې مور تا شي اخلا مو تا پتا نه وی چې بیا لا تا وی چې محمد صلی الله علیه و سلم تو تا پتا شتا چې تو دو مات سره وز تو نا پات سکاو وی چې مور تا چې یا لا مو تا پتا نه تا درې ورا یا سنه ورا وی چې بیا په سلام مور باندې یا په درې مور باندې الله تا ویل چې محمد ویل خفه جو تو خپل مات په بارش چیرې خپان چیرے دے ہم جان نہ کدے خپل امت کو بارے ہے وچ معاذ دم دے خوشی ول سجدا لگا ولی وا دم دے شکرانے ول سجدا لگا ولی وا اللہ تا دم را کو خوشی بندے او شکرانے بندے مو چاہتا مو تو دے تو گناں گور مت تو جنا دم را خوشال دم را خوشال دے امت دے رہا مور سرا یو ری واسہ دریمی ترمذی شریف حدیث تا اللہ رسول صحابہ تا وی کہ رب دے طرف نہ جبریل روئے او مو تا وی چ شایا کو پاشاوا پدا دے وشے دے کیما پاشاوا اللہ دے طرف نہ دے پاشا تے چتا نہیں امت در طرف بیا جنات تا بغیر دے حساب نہ نہیں کرے اللہ حساب کرے کدا دے پاشا تے
چته وی چې دا د مثلا جنات ته سیادت در تراسي علاوه خو صحابای ته وی چې صحابای د تاسو پتا شته چې مو کیما پاشا کړه وی چې کیما د پاشا کړه یا رسول الله وی چې اني نه ولا مو پاشا نه کړه ځکه چې اني سره خو بیا ساختي سوت کړي وی چې دا مو کوی چې رابا سوت چې چا په بارے شوی وی اته چې د پوره چې مننه ټول جنات ته سره ته ټول جنات ته سره به د هغه چا یې زمند نه شو سو ماتیو دا چا او ماتیو ځکه تمام دې تاسو خورې او مهنا ته تبلیغ کړه دا چې مو ته دغه باندې سوچ یا نشي کوي الله رسول دې حرام شریف نه روندا یو عربي زون او تمخشش الله رسول یې سورک ولا رسول مخطا ابي لهب مصطفى حرام شریف شو دا څه ورته ګوري او دې زون سره دا خبره لا بیا کړلې چې واه محمد واه محمد زه دې ته دین مو دې ته خبره نه مانم او دا څه په دې نشو ورپړدای مو دې خاندان نه چې دا صدر تر لاګیا دغه نن طرف کړه واځونی یونی مزګه طرف ته گزار کو پوش پکښنسته د کواله په لاګیا دا اې کی کې لاګیا پړي چې حال کا بلا حق به دي نشه ابي را حق به دي نشه اپ کوم مشرانا ګور افسدل اپ جہل دی عتبا ولید دی ابو سفیان دی ورته ودره دل دا بلا حق یا په مشرانه شو چې بلا حق رښتیا ته به دي نشه یعنی دا معنی چې ته مسلمان شله دا چې شو ودره دل ورته وي چې ابو سفیان ابو جہل پلا کو کو سامه دا قسمی چې زبې دینه نه وي او په دا وراره مې چې ستې رېدا ده برداشت دي مو د خاندان نه دا زده دې د دین نه من خدای لا تای چې دا څنګه من خلق سلو کو راکې او دې سره مان دې کافر نه دې برداشت کړي مو تو نبی دا څه نه مان کړه دا څه نه نه تي کړه عزت مان دې هغه مهنات د الله رسول دې عزت مان دې د دنیا د رحلت کې دل نه با دا عظیم مهنت فرضا مور تا منتقل شوې ده قران مجید شاء الله تعالی فرمای قل هذه سبیلی ادعو الى الله على بصیرۃ انا ومن اتبعنی یا رسول الله دې خپل قوم امت ته دیو یا هذه سبیلی دا دې مول یار دو کی مال یا ادعو الى الله خلق الله پر ربل دا څو تا یا رسول الله کی دا یار انا دې مو یا دو ومن اتبعنی چا چې کلمہ لا اله الا الله ویلی دا چار دې غا دو دا دې غا چار دو چاچی پیوری واسه عالم جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ لیکلی ایمان آمنا بی چاچی کمو بند ایمان بی چیز پر حق نبی دا چار دے گا عزت مند دے ختم ہے نبوت کتو فیل عزت مند دا محنات مرتو سے تا منتقل دا کمیٹ سے خوریو محنات کئی ایمو تو پس اندگی شوادی نرسی پا کیر سے موادی نرسی پا محالا سے موادی نرسی پا پیرائی لاتا شوادی نرسی علیہ تو ملکی ملکی شد احداد پیسلے کئی او کچیر عزت مند مو تو محنات نکئی کیر و محالا و کلا وطن و ملک پریڑ دا تو دے زندگی ناوے دین ہوزی تو دے زندگی ناوے دین ہوزی پدې مخکښ ورته چې دا بیٹانی ته تلم بیٹانی چې دا لیدل شي 4.5 غنټه مزال دی او تر خپل بل تر خپل 4.5 غنټه به هغه شي مدرسې وا نه تاسو نه حق ځون جوړي ما دې شو بیان زدا در تشان چې کلا مهنت نه په 10 هما خور جوړي چې کلا مهنت او شي په 10 ان کې لا بروشي تبلیغ 10 چاره او وړل چې کلا دې شه مو بیان او را سیدن ستړیا وي مفتي صاحب وویل چې خالد یو قبرستان شه مدد درته وښنه او دلمه چې سعید او راوړي په قبرستان کا د مسلمانونو قبرستانو د صلیب نشانی نه پابند لګې درې د کوڼي نه د صلیب نشانی نه جوړ مورته چې دای سونه قبرستان د وی چې نه جې د مسلمانونو قبرستان دا د پنجاب خبرانه درته کوم دا د سیند خبرانه درته کوم دا د بلوچستان خبرانه درته کوم دا په صوبا سرحد شه د لری لری علاقې خبرانه درته کوم دا د دخبانی سره د بیٹانی چې پورتدي جانې هله نه یو طرف ته دا د خبرانه درته کوم مورتو چې څنګه د مسلمانونو قبرستان دی چې مولوی چردا د مسلمانونو قبرستان دی برتانیا چې تلیه دو هغه په قبره د نشان لګو د میر مسلمانانو د نشان لګو د کوڼي نه وي جوړو و چې دا په تبلیغ مهنت لا بیا شو 2005 خل کرش کی پدا باندې پېښ د مدرسې جوړ شل علي مون جوړ شل تعالی کوتاو تعالی مون جوړ شل و چې سنرا نه پلا غي چې کی ملا کې دني تیار نه شو نا کاټکا یا کوڼي تراشکړي کاټکړي او پسنا باندې هغه لا صلیب نشانی نه وي و چې مولوی صاحب دا خو د مهنت په دغه مدرسې و د علي مون د برکات ته وجنا و چې پویسیا آسی سالا مشورون چی تیم دی دا مشورون پڑا بول ویچی ایلی تا چی پدا خبرا او کوئی بے خوصا در کئی چینا دا ویلو مان رے کئی دا خوکشنی دی دن تی دا خوکشنی دی دن تی محنات چنکی دی دا دا عجیبی رزالحان غازیون وی خو محنات چنکی دا دغلی تا خبرا رو گلا چی پکا
দেইশানুল সালিম নিশানিনা লাগিলে কতি তা পাতা না লাগিলে আনচে মাহমা খুশে কই তা হাল পুরা সেদল আগা গলি গলি ফেজা জুড়েজি আলহামদুলিল্লাহ মাদারিস জোরশুল ও আদিশে উলামা দি হাফেজন কারিয়ন জুড়েজি মুফতিয়ন জুড়েজি দাওয়াত তাবলীগ মেহনত লা জাদা ওয়তানি জাতমন্দের অঙ্গ কানিয়ে করনো দাই জাতমন্দা হাসিন মেহনত তা দাই জাতমন্দে চিকাই মোতো প জিন্দগি শওয়ারসি পকের শে মওয়ারসি পপলবা চে শে মওয়ারসি পমহালে শে মওয়ারসি পপিরা জিলা শে পপিরা মুলক শে পপিরা দুনিয়া বন্দে আল্লাহ তাআলা দে দগা আসার গুরদাই ওদরে পরে নিয়া কিনা কাই ইনশাআল্লাহ।